के लोग मिनिस्टर बनने को आला समझ रहे हैं, आजकल के लोग कारी बनने को आला समझ रहे हैं। लेकिन रब कायनात कहता है इन्न अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, मेरे नजदीक सबसे ज्यादा अशरफ व अफजल व बाला मरातिब फिर वो शख्स फायज है जो तुम में सबसे ज्यादा तकवादार हो। कवि बाइबादत ची सरे तनाफुर दौलत बदे मलगरे तर कफना फोरवे। समीन मोहतरम, इताअत और इबादत में सबसे आला और अफजल इबादत नमाज है। इसकी तो एक दलील ये है कि तमाम फ़राइज़ रोए ज़मीन पर, लेकिन नमाज के लिए खुद अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सातों आसमानों के ऊपर अर्श अज़ीम पर खुद बतौर तोहफा दिया था। प्रिंसिपल जनाब फैजुल्लाह हकानी साहब, फजल रहमान साहब और अलकोजी फाउंडेशन के चेयरमैन जनाब शफीउल्लाह खान साहब, सेक्रेटरी इतलात परमानुल्लाह साहब, सदर अहमद खान अलकोजी साहब, मतलब यो बच्चे द हर ख्वास दुई यो मुकम्मल बच्चे यो गुलदस्ता तैयारी ची आगा बिया राउजी दई दीन तोरम महकम वी दुनियावी तौर दता हम तालीम मिलाव सवी दई ची बिया हर फील्ड तवलाड सी दई तर टूल मख्ता दता ची द इस्लाम कम बुनियादी अकायद और शोल सवी दई द इकबल इस्लाम बानी देर महकम वाला नो दा दी इदारे खासकर द सर शबीर साहब दई द अपरिन वर्ड दी द शाबाशी वर्ड दी द दी इलाकी जी कम मुअज़्ज़िज़ीन दी द अलकोजी फाउंडेशन वाला दी कदलता सियासी खलक दी कदलता फलाई खलक दी पकार दी ची मुझ द पार कैंपियन वचलो और हर दरवाजा उर वटकू हर कोर त वरसू दा उर्तु वय ची भाई खपल बच्चे वो स्कूल त दाखिल बल लार मुशर नस्ता अजीजानो दुनिया टोल पर दे मुख्तलिफ इशान बांधी दो इत्तिफाक न दी सर खड़ी पर दे तालीम बांधी दो इत्तिफाक खड़ी दी बल लार नस्ता तरसू पर ची मुझ तालीम त नहीं तवज्जो सवी तरसू पर ची मुझ व तालीम त नहीं रागली तर हागा साथ از मुझ सर कामयाबी नस्ता माता द ژوند زما بنیادی حق چي دی چې ریاست پاکستان چې کم کانسټیټیوشن جوړ شوی دی کم آئین جوړ شوی دی هغه و ماته دا حق راکوي چې زما بچی به تعلیم به ریاست ورکوي نن دلته نسته دا ریاست دا د دې قانون د دې آئین دا حق مشترکي چې زما د بچی زما د سیاسري زما د شپنجري د علاج د معالجې دپاره به دی ماته هسپتال جوړي دلته تاسو شی ویلی دلته تاسو یو سکول ویلی دلته چا پوښتنه کړې ده د سرکار د طرفه چې ستا بچی ولې سبق نه وایي عزیزانو دا بنیادي خبره دا ده چې موږ خپل بچیانو ته چې کوم وخت موږ تعلیم ورکوي بیا موږ غوښتنه کولی سو بیا موږ آواز پورته کولی سو اوس چې کوم زموږ د تعلیم ریشو ده چې کوم ریشو هغه نه هونه برابر ده چاته دومره شعور نشته چې د خپل بنیادي حق پوښتنه وکړي زموږ چې کوم شپنجري دي هغه تعلیم نه لري هغه په دې نه دي خبر چې دا د ریاست ذمه داري ده چې زما بچي ته به دی تعلیم ورکړي دا د ریاست ذمه داري ده چې دی به زما د چې کوم کار ژوند کوم دی به ماته تحفظ راکړي دی به زما د چت خیال لا ساتي د دې دپاره به دی ماته تحفظ راکړي خو شعور نشته عزیزانو څوک پوښتنه وکړي څوک دا نعره پورته کړي نو خواست می دا دی چې خپل بچیان موږ په تعلیم کې داخل کو و اسکولو ته داخل کو یو خدا دی د دې سره به زموږ د کورو چې کم ماحول دی هغه به بدل سي زموږ په کورو کې به بدلون راسي زموږ کورونه به پرمختګ ولاړ سي زموږ کلي به پرمختګ ولاړ سي زموږ معاشرې به پرمختګ ولاړ سي زموږ قومونه به پرمختګ ولاړ سي چې کوم وخت موږ په خپلو بچیانو باندې تعلیم کوو په دې کې الکوزي فاونډیشن والا ډېر لوی کردار ادا کولی دوی چې دوی پر دې بنیاد راوتلي دي چې دوی د خپل کام دپاره دوی د خپل کام دپاره یو ښه کار وکړي نو دا که تاسو غواړئ چې خپل کام پرمختګ بوزئ د هغه بنیاد دا جوړ کړئ چې خپل بچیان ته تعلیم ور حاصل کړي اور یہ ایک حدیث القرضی فاؤنڈیشن والوں نے جو لکھا ہوا ہے حدیث کا ترجمہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے اسی فاؤنڈیشن کے چیئرمین اور صدر چونکہ دونوں بیٹے ہیں آپ میں بحیثیت ایک ذمہ دار ضلع کوئٹہ کے آپ دوستوں کا بے حد مشکور ہوں میں بہت زیادہ پروگراموں میں جاتا ہوں
ऐसे कम लोग मिलते हैं जो इस बच्चों के लिए अपने औकात निकाल कर यहाँ पर काम करें, इन बच्चों और बच्चियों के लिए। जो आपने कहा है इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इस हदीस को और इस पर अमल करने के लिए आप अमली किरदार के लिए मैदान में आए। हम आपके साथ मिलकर इंशाअल्लाह अज़ीज़ काम करेंगे। हमारे क्वेटा शहर में 70% बच्चे आउट ऑफ स्कूल है इस टीम। अलकोज़ई फाउंडेशन मिशन दादी चियागा सेहत रोजगार तालीम में निखार कई मुझमखिम दजे रागलियो और दा इकरा वाला सर चिकम दजे उस्ताजान दजे सर मुझ हर किस्म ताउन यकीन यहानी करे दा एवार बिया इंशाल्लाह का खुदाई कवल मुझ पर क्वाट की प्रोग्राम दी दलसु प्री कंप्यूटर कोर्स एकेडमियानो द खलासवलु چې موږ به په کوټه کې الکوزی فاونډیشن 10 ځایه پری کمپیوټر کورس اکیډمیا خلاصوي. په هغه کې چې هغه کم غریب طلبا دي یا طالبات دي هغه به تعلیم کې کوي. نو زه د دغه اقرا ریاض الاطفال چې کوم انګلیش میډیم کوم اکیډمي ده د دې استادان ډېر محنتکش دي او موږ ګرځو په داسې ځایو پسې چې یو محنتکش استادان پیدا کړو، یو محنتکش اداره پیدا کړو. زه د الکوزی فاونډیشن د طرفه څخه انشاءالله په دې ځای کې به موږ ژر تر ژر یو پری کمپیوټر کورس اکیډمي موږ جوړه کړو انشاءالله. که خدای کول الکوزی فاونډیشن د طرفه څخه چې هر څه تعاون زموږ په وسه پرې موږ به دوی سره شپه ورځ په تعلیمي میدان کې، د روزګار په میدان کې، د صحت په میدان کې به موږ دوی سره ولاړ یو او دوی سره به کومک کوو.